بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نن چې کوم ویډیو دا دا زمنګ د علیشا د واده په اړه کې دا چې نن سبا په سوشل میډیا باندې دا خبره ډیره زیاته وایرل شوې ده چې د علیشا واده شوې ده او دا غي زوی هم شوې ده نن سبا په سوشل میډیا باندې دا خبره ډیره زیاته چلیږي چې د علیشا واده هم شوې ده او هغه باجولټه شوې ده او سره دا غي زوی هم شوې ده دا کم چې دین دا ټول دروغ دي لکه چې د علیشا واده نه دی شوی او د هغې مور دا خبره کوي چې صرف د هغې د کویتن خبره روانه وه زما ټول یوټیوبرانو ته دا میسج دی چې پلیز تاسو په علیشا 007 باندې داسې قسمه ویډیوګانې مه کوئ ځکه چې دروغ الزامات په خلکو باندې مه لګوئ ځکه چې د هغې واده نه دی شوی نو ملګرو دا ویډیو چې کومه وه نو دا زموږ په علیشا باندې وه که دا ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو لایک کوي چینل سبسکرایب کوي اوس مله اجازت راکوي د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.